بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مونږه باقي برخې ته. دا ویب پیج مونږه په څه برخه پاتې وه مونږ سره. راځو مونږه لومړی دلته یو ادرس راخلو، په دې پوټر کې مونږه لیکو. دلته به زه راشم، دلته به زه یو ادرس ولیکم، دا هیډر به زه لیکم دلته. دلته لیکم مونږ سره یو ټیګ دی، څه په نامه؟ د اډرس په نامه باندې. دلته به زه پکې ولیکم څه؟ یو ادرس به پکې ولیکم چې مثال ما ایمیل ادرس پکې ولیکم. داسې ما خپل ایمیل اکاونټ پکې ولیکه دلته، ادرس ایمیل ادرس مې پکې ولیکه دلته. دا ما چې دی غلط لیکلی دی، داسې دا ما ولیکه. نو دا به زه سیف کړم دلته. دا مو سره یو ادرس راوړل، دلته ګورئ تاسې. دا به زه منځ ته راولم دلته. نو دلته به زه راشم، دې الاین به سنټر ته کړم دلته. الاین از ایکوال ټو څه؟ سنټر. دا به سیف کړم. بچ سیف مې نه کړ دلته، دا به زه سیف کړم. دا به شم دې الاین به سنټر ته کړم. نو دا به مونږ سنټر مې لکه چې غلط لیکلی دلته، دا به سیف کړم دلته. د ګورئ دا مونږ سره سنټر ته راغلو. داسې مونږ نور هم څه ولیکو، تاسې لیکلی شئ دلته. تاسو بل ادرس لیکئ دلته، یو بل ادرس هم دلته ولیکم. فون نمبر به زه ولیکم داسې، یا تاسې مثال لیکئ بل ادرس تاسې دلته کاپي کړئ داسې دلته. دلته به راشم واپس لاندې، دلته به ولیکم چې کابل جلال آباد پبلک روډ درونټه. داسې ما یو ادرس ولیکو، دا به سیو کړم. وګورئ دا موږ سره دلته راغله. دا موږ یو ادرس ولیکو دلته. راځو بعد د ادرس نه موږ دې ساحه کې موږ دلته ټیکس راوړو دلته. دا زموږ مین ایریا ده. زه به دا نور هم غټه کړم. دلته به راشم، نو را به شم دلته. دې ټیبل ته به سایز لږ نور هم ورکړم. دا سایز به زه د ټیبل څومره کړم؟ دا به زه 9.5 کړم. دا سایز موږ سره غټ شي. دا به زه ریفریش کړم. ګورئ دا موږ سره غټ شو. اوس ما څه ورکړل دلته؟ ما ویټ ته پراخوالی ورکړ. زه ویټ نه غواړم، نو ویټ زه 900 زما پکار دی. زه به هیټ ورکړم لږه. دا به زه څه کړم؟ دا به زه 900 کړم. دا موږ سره صحیح شو، او دا ساحه موږ سره غټه شوله. ګورئ تاسې دا ساحه موږ سره غټه شوه. اوس غواړم چې دغه ایریا لږ غټه راشي او دا ایریا موږ سره کمه راشي. نو زه به راشم دلته، دې ما ایریا ته به راشم دلته به زه راشم. زه راځم دې له زه ویټ ورکوم. دې له دې ویټ دی موږ سره تقریبا څه ورکوم؟ تقریبا 1500. دا مې سیف کړ دلته. دا مې 1500 کړ، دا خپله کم شو. خو دا اوس هم اضافه ډېر دی موږ سره. دا به زه نور هم کم کړم. نو ولیکم دا ماته څه کړه؟ دا ماته 200 کړه. دا به دوباره سیف کړم. ګورئ هلکه چې ډېر کم شو موږ سره. دا به زه 6.5 کړم دلته. 650 پې کړم، یا به 600 کړم دلته. اوس به صحیح راشي موږ سره. دا اوس موږ سره صحیح راغله. دا زه دلته څه ټیکس اچوم. دلته څه ټیکس به کاپي کړم، دلته به یې زه راوړم. لومړی خو به راشم، دلته به ولیکم څه ټیکس به ولیکم. مثال لیکم ډایرکټر میسیج. داسې مې دا ولیکل. داسې لیکم ډایرکټر وارنینګ. دا ولیکم څه؟ وارنینګ. او دا به زه داسې د علامه ورکړم دلته. داسې مې دا ولیکل، او دا به زه سیف کړم دلته.
دا موږ سره دلته راغله خو دا موږ سره لږ وړکې راغله دلته نو زه هیډینګ 1 کې به دا والم دلته هیډینګ 1 کې مې دا واخیسته او دا به دلته څه کومه دلته به کلوز کومه هیډینګ 1 به سیف کومه دا موږ سره داسې راغله ګورئ داسې خو دا منځ کې موږ سره راغله خو دا زه دلته پاس سر کې غواړم زه به دغه ورټیکلي الاین به څه کومه دا به زه ټاپ کومه دا به زه راشم دې باډر ته به راشم دلته به ورته وایم چې وي الاین وي الاین به ولیکم څه وي الاین از ایکول ټو وي الاین ها نو وی الاین دی موږ سره از ایکول ټو څه ټاپ به ولیکم دا اوس به سیف کومه ده ها نو څه وی الاین دا به زه دلته دا به خیر دلته به والمه ها وی الاین از ایکول ټو څه دا به زه ټاپ والمه دا چې ولې موږ سره کار نه کوي را به شم دلته دا به زه راوالمه دې نه به لرې کړمه کم دلته یې والمه نو څه به کوي موږ سره وایي چې وي الاین از ایکول ټو څه سنټر سوري ټاپ بیا وګورو دلته وګورئ دا موږ سره پاس دلته راغله دا موږ سره ټاپ راغله دلته ځکه ما هلته ورټیکل الاین څه کړه دا مې ټاپ کړو دې بعد راځو موږ څه ټیکس اچوو دلته زه به راشم څه ټیکس به دلته کاپي کړم او دې پیراګراف ټیګ کې به زه والمه ټیکس زه ټیکس به زه دلته راوړم لږه ما سره څه ټیکس وي راځم دلته څه ټیکس به ما سره دلته وي ما سره لکه چې ټیکس به دلته زه راوالم کاپي به کړم ټیکس دا ټیکس زه کاپي کوم او راځم دا څه کوم دلته پیسټ کوم په دې پی ټیګ کې دا زه سیف کړم او پس به دا دلته شو کړم دا ټیکس ما واخیست خو ډېر شو دا به زه لږ کم کړم دا ټیکس ګورې ډېر ساحه یې ونیوله دلته به راشم زه دا به زه کم کړم دا ما داسې کم کړ اوس موږ سره داسې زخته ډېر ټیکس دی موږ سره دا دا به زه سیف کړم او بیا ګورم دلته نو اوس نو لکه چې موږ سره ډېر دی دا ټیکس زه به نور هم کم کړم خیر دا موږ دومره واخیسته داسې به زه نور هم کم کړم دې منځ ساحې نه داسې سایډ به کوم واپس به راشم دا به دلته شو کړم نو ټیکس موږ سره اوس کم شو څه ناڅه ګورې دا ټیکس موږ واخیستو خیر دا څپه موږ غټه واخیستله نو خیر دی دا لږه زما په خیال بده ښکارېږي زه به راشم دا به لږ نور هم کم کړم اوس به یې سیف کړو موږ اوس موږ سره صحیح شوله ده داسې ټیکس ما واخیستو دلته راځم دلته راځم دې ساحې ته نو په دې ساحه کې زه به والم دا هیډر به زه لرې کړم دلته به زه لږ ټیکس والم په مارکیو ټیګ کې به زه ټیکس والم ولیکم چې مارکیو دلته به څه کوم دلته به یې کلوز کړم مارکیو ټیګ د دې منځ کې به زه لږ ټیکس والم داسې لومړی خو دلته زه والم به یې ټي ټي کې به زه والم ټي ټي کې به زه یو هیډینګ 1 والم دلته دلته به زه پکې ولیکم چې څه لیټسټ نیوز داسې ما دا ولیکل دا به سیو کړم
دا به زه شو کړم. ښه ولې موږ ته رانغله کوم ځای کې دا موږ واخیسته؟ ښه دا خو موږ وګورو څه. ښه دا به مې صحیح ده، موږ سره لیلټي زیو دا دي موږ سره. دا مارکیو ټیګ به زه لرې کړم، دا مې غلط ځای کې اخیستي دي. چې زه نیوز اخلم زه باید څه کې والمه؟ په دې ځای کې والمه. دا به دا زه څه کړم؟ دا به زه کاپي کړم. دا به څه واچوم؟ دا به دې ټي ډي منځ کې واچوم زه. سوري کاپي مې لکه چې نه کړه. دا به زه کاپي کړم، کنټرول ایکس به کړم، دا به څه کړم؟ دا به پیسټ کړم او دا به سیف کړم. اوس دا مو څه دلته راغله، خو دې الان به څه کړم؟ دا مو زه ټاپ کړم لږه. زه به راشم دلته، زه ورته وایم چې وی الاین از ایکوال ټو څه؟ ټاپ. دا مې ټاپ کړه دلته. دا اوس موږ سره داسې راغله. راځو دلته یو څه ټکس اچوو په مارکیو ټیګ کې. دلته به زه راشم، دلته زه مارکیو ټیګ والم دلته. دا بل زه کلوز کړم مارکیو ټیګ او دې منځ کې زه لږ ټکس اچوم. دا ټکس به زه کاپي کړم دلته او دا بل څه کړم؟ لږ پیسټ کړم څه منځ کې؟ دې مارکیو ټیګ منځ کې پیسټ کړم دلته. دا بل څه کړم؟ دا ریفریش کړم، بس دا ټکس داسې راغو. خو ټکس اوس داسې را روان دا زه څه غواړم چې دا پاس لاړ شي دا ټکس. نو دې ډایرکشن موږ څه کړو؟ دا به چینج کړو. دا مخکې موږ ویلي وو دا ټکس زه لیکم چې ډایرکشن از ایکول ټو ماته ټاپ راکړه ډایرکشن یې. دا زه کوم اوس بیا وګوره به ډایرکشن مې موږ سره ټاپ شي. اوس ګورئ دا ولې دا به راشم او بیا وګورم ډایرکشن مارکیو ټیګ دی موږ سره. ښه دلته ورته وایو ډایرکشن is equal to top. ها لومړی خو زه لږ ویټ ورکړم دې له، زه ویټ ورکړم دې له داسې. ها بلکل موږ سره ویټ هم نه اخلي. زه به دلته یو پریګراف ټیګ والم دلته، دې له زه پي ټیګ ورکړم دې له داسې. دې ما داسې پي ټیګ واخیسته او دا بل څه کړم؟ دلته لاندې به دا کلوز کړم. مې دا داسې کلوز کړه د پي ټیګ. اوس به راشم دلته به ورته وایم چې مارکیو ټیګ ډایرکشن is equal to دلته به ورته وایم چې ما ته څه راکړه؟ ټاپ کې راکړه ډایرکشن. لږ به هیټ هم زه والم، دې اندازه به والم. نو وایم چې هیټ is equal to دلته مې ورکړه داسې 300. ښه دوستان دا موږ سره ولې کار نه کوي؟ نو موږ دا نتیجه وګورو د دې. ښه دوستان راځو موږ هلته ډایرکشن ورکوو دوباره بیا is equal to څه؟ دلته موږ ورکو آف. موږ مخکې ټاپ لیکو نو موږ سره دې هغه ویلیو څه ده؟ موږ باید ټاپ ورکو. زه به راشم دلته سیف یې کړم اوس به شو کړم. د ګورئ تاسې داسې موږ سره یو نیوز راځي داسې. غواړم دلته یو ایمیج هم راولم په دې ساحه کې. زه باید یو ایمیج راولم دلته. دلته به زه راشم دلته لاندې به زه یو ایمیج والم د مارکیو نه لاندې. که موږ ایمیج هم مارکیو کې راولو بیا ایمیج موږ مارکیو کې سره راوستلی شو دلته. زه به ایمیج هم مارکیو کې نه اخلم ایمیج او داسې والم. هلته وایم چې ما آی ایم جي ټیګ به زه والم دلته
نو زه به د یو ایمیج پات راوالم دلته ما سره یو ایمیج وي نو زه وګورم ایمیج زه به دغه ایمیج راوالم دا زه کاپي کوم دی نه دا زه کاپي کوم دی نه او دلته به راشم لږ زه پیسټ کوم خو دا موږ سره فولډره کې دی که نه زه ورکړم چې څه ایمیج زموږ سره یو فولډره ده او سلش پکې دا پکې یو ایمیج پروت دا به زه سیف کوم دا موږ سره راغله خو دې سایز باید موږ کنټرول کړو دې سایز باید موږ څه کړو کنټرول کړو زه به دلته راشم دې سایز به زه کنټرول کړم زه به ورته وایم چې ویټ از ایکول ټو ویټ از ایکول دې له موږ څونه ویټ ورکړی و دې له دې ټي ډي له به دلته وګورم دې له موږ ویټ ورکړی دی زه به ورکړم څه 400 دې له زه ورکړم دا به راشم ویټ از ایکول څه دلته ما 400 دې له ورکړل داسې دا به زه سیف کړم دلته ولې دومره ویټ واخیسته که موږ نور هم کم کړو نو لږ نور هم ښه چې کم راشي لږ ورکړم څه 300 به زه ورکړم دې له اوس به یې سیف کړم دلته 300 ډېر کم راځي ورونو دا به زه لږ هماغه 400 موږ سره صحیح راځي نو مې دا 400 ورکړو دا به سیف کړم دلته اوس دا موږ سره داسې راغله داسې ګورئ دا موږ یو سمپل ویب پیج جوړ کړ په HTML کې دوستانو HTML موږ یوازې د سټرکچر لپاره استعمالوو لکه موږ یو کور جوړ کړو خو دغه کور جوړونه چې دی دا HTML دی خو که دا رنګ و روغان موږ ورکوو پلستر یې کوو د نه بعد یې موږ چې دی بیا دې رنګ کوو نور یې موږ جوړوو دغه کوره نو دا بیا موږ سره CSS دی دا باندې به موږ وروسته خبرې کوو دا موږ سره سمپل HTML دی دا کوم کار چې موږ وکړو دا موږ ډېر په سختۍ سره وکړو په HTML کې خو دا کار په CSS باندې زه بیا کوم په ډېر اسانۍ سره نور وخت پرې نه لګېږي نو دوستان دا موږ سره یو سمپل پیج و موږ پکې دا ټیګز راوړه مثال موږ مارکیو ټیګ دلته پکې واچوه تاسې پکې د ایمیج راولئ تاسې دلته مینو صحیح نور تاسې جوړې کړئ داسې بیا تاسې پکې نور کار کولی شئ دې کې دا موږ سره یو سمپل ویب پیج و په HTML کې نو اوس زه د خدای په امان